السلام علیکم ناظرین زای مواجد الله تاسو کولی زما فیسبوک او یوټیوب چینل امید لرما چې خبره او ژوند بمو خطیریږي پرون د شپې چې کومه یو ویډیو راغله نو هغه هر طرف ته چې کومه ده یو هاپ او هراس یعنی یو یاره پیدا کړل او کاغذات نامزد کی چې کومه ده داغه د خلکو نه د تختولو یا په زور د اغستلو خلاف چې کومه کسان دي داغه خلاف هم ګیره چې کومه ده هغه تنگ کړل او په هغه باندې هم چې کومه ده هغه را تنگ کړل او د دې سب د دې ټوټل په حواله سره ډېر تفصيلات دي چې هغه بس تاسو مخې تقدم د دې سره سره چې کومه د پاکستان تحریک انصاف هم اخیری چې کوم د دې هم واورېدل او نن د اتوار ورځ او د اتوار ورځ بالکل شروع شو دا او کاغذات نامزدګي چې کومه د جمع کول هم اخیری ورځ ده نن او دا په دې ټوټل معاملات چې کوم په ملک روان دي د دې باوجود هم چې کومه د داسې سچويشن د چې په هغه کې د پاکستان تحریک انصاف چې کومه د هغه आवाज هم واورېدل شو نن د اتوار ورځ ده او د اتوار ورځ باندې عدالت هم لګېدلی دی او د چوټۍ ورځ هم ده او د عدالت دروازې چې کوم دي دا کلاو هم دي په دې کې به اخر څه کېږي څه روان دي او څه حساب کتاب به وي دا ټوټل به ستاسو مخې ته ږدو او د دې سره سره چې کومه د پاکستان مسلم لیگ نون دپاره یو بد خبر دی دا خبر به هم ستاسو مخې ته ږدو د نون لیگ دا کومه شیرازه چې کومه وه دا کومه د دوی دا ګډ جوړ چې کومه دا ټوټل چې کومه دا خور شوی دی او یو طرف ته بل طرف ته غورځېدلی دی او د انصاف د پاکستان تحریک انصاف دا معاملہ چې کومه اخر د دې سره بس کیږي خواجه اسب صاحب چې کومه هغه هم یو نوې خبره کړله دا هغه ډیټیل به هم تاسو مخ ته ودو خو اول جو د اډیالا جیل طرف ته چې اډیالا جیل کې چې کله عمران خان صاحب چې کومه د اډیالا جیل نه هغه ډیر اهم پیغام ورکړه ده او دا پیغام هغه کسان ته هغه ورکړه ده چې کوم پسړو باندې لک کمزور دي او کوم کسان چې د بلې نشان چې کله د پاکستان تحریک انصاف نه اخستل شو ده دا هغه نه بعد چې کومه اغه لک کمزوري شو دي او دا غو پسلو کې دا ویره راغله چې آیا پاکستان تحریک انصاف په بردینه بعد ختمي کې خونو یا اغه کسان چې کوم دي اغه سن سره کمزوري شو دي نو دا اغه په حواله سره عمران خان صاحب چې کوم دي اغه ته ډیر اهم پیغام ورکړه ده عمران خان صاحب ویلی دي اغه چې کله د سایپر کې سماعت کې دا اغه ته دی وراله نو په وخت کې ډیر شاش باش یعنی ډیر په طاقت کې دی وراغلی او دا اغه په مخ باندې سیر نه و دا اغه په مخ باندې سحو هوپ نه و او دا اغه د په مخ کې صحیح انرژي و امید په ښکار کې دا او اغه په امید کې و اغه ته د اس قسمه سره مسله نه و نو اغه یو بیان جاری کړه دی او اغه دا ویلی دي چې دا چې کومه دا یوې هفته خبره ده او یو هفته پس موږ ته بلا هم ملاو شي موږ ته خپل نشان هم ملاو شي پاکستان تحریک انصاف به هم وي او پاکستان تحریک انصاف به چلیږي بلا به هم چلیږي او دا ټوټل پارټۍ چې کومه دا به بلا ختموي دویم طرف ته یو دلچسپ خبره دا ده چې آفیشل سیکریټ اکټ چې کومه ده عدالت چې کومه ده د هغې جج دا ویلی چې دا سایپر کیس چې کومه ده دا به ان کیمرا اډر وي یعنی ان کیمرا به دا دې سماعت کیږي او د دند نه چې سمه کومه وکلا دي یعنی کومه وکیلان دي یا د ملزمانو یعنی شاه محمود قریشي صاحب او د عمران خان صاحب د خاندان چې کوم کسان دي او د میډیا چې کومه کسان دي دوی چې بار راشي نو دوی به د دې ډیټیل چې کومه دا به چا سره نه شیر کوي او نه به میډیا چې کومه د دې ډیټیل چې کومه دي هغه کور کوي کدا سوشل میډیا دا کدا الکترانیک میډیا دا کدا پرنټ میډیا دا که په دې کې اچھا هم دا کور کو نو داغه خلاف به کاروایی کوي او آفیشل سیکرټ اکټ په پاګې باندې هم لګي لګول کیږي ځکه چې دا یو قومي راز دی او د دې نه بلا قومي داسې راز په دې موجوده ټیم کې نشته ځکه چې دا خو قومي ډېر غټ راز دی ځکه چې ډېر غټ نقصان شوی دی ځکه خو زمونږ ملک ته څنګه چرته وګورو نو زمونږ په ملک چې کومه یو عام شی چې کومه هغه ډېر زر چې کومه هغه خاص شي او یو خاص شی چې کومه یو شس چې کومه هغه ډېر زر عام شي د ایف ای ای پروسیکیوټر چې کومه ده هغه چې پرون کله سماعت کاوه نو دا هغه د حواله سره چې څومره څه شوي هغه چې بار راله نو هغه ټوټل هغه میډیا ته وویل او اچانک چې دا نام نهاد کومه ان کیمرا ټرایل دا اوپن ټرایل شو یعنی اوپن ټرایل ته دا واړه وو او دا خبر دا چې کوم دی وای دا ټوټل خبري چې کوم دی دا په الکترونیک میډیا باندې رااله نو چې دا په الکترونیک میډیا باندې راغل دي نو اوس په دامن هم تاسو مخې ته هم ګرو د جیو نیوز یو کوټ د چاغه تاسو مخې ته دم چاغه دا کور کړل هغه ویل چې اډیالا جیل کې پاکستان تحریک انصاف باندې چې کوم د عمران خان صاحب او وایس چیئرمن شاه محمود قریشی صاحب چې خلاف کوم سایبر کیس دی دا هغه اته ګنټه وګد سماعت وشو
بیا ول چې استخاص چې کوم دي او ټوټل غواهان چې کوم دي بیانات چې کوم دي قلم باندې کړی شوی دي او هغه ویل چې افیشل اکټ چې کوم دي خصوصي عدالت جج ابو الحسناد ذوالقرنین سے ویل دي چې اډیال جیل کې چې دا طويل سماعت وشو استخاصان چې کوم دي هغه ټوټلو باغی کی چکم دے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان او سابق سفیر اسد مجید او سہیل محمود سمیت داغے سارا چکم دے دولس گواہان چکم دے داغے بیانات چکم دے اغا پا عدالت کے قلم بند شوی دی او دوران سماعت چکم دے بانی پیٹی آئی عمران خان سے او شاہ محمود قریشی او داغوی اہل حانا او میڈیا والا سو دا موجودو خودل دا میڈیا دا کم کسان چی موجودو پا دیمان دیر زیاد سوالونا چتی گی زکا چی دا میڈیا والا کسان سوک موجودو دل دا دا دیو سر ڈیزگنیشون نو پا میڈیا کی او دا سوکو بیا دا سماعت نا بعد چی کم دے دا اپ آئی اے سینئر پراسیکیوٹر چی کم دے آغی میڈیا تا ہوئے لے چی استحاسم کی چی وہ ٹوٹل پا کی اتیش کسانو او پا اتیش کسانو کی چی کم دے دا گواہان چی کم دا اتیشو پا دی کی دا پنزشتو بیانات چی کم دے دا تروس پوری قلمباد شو دی او درے کسان چی کم دے دا دا گواہانو نا ختم کر لی یعنی ترک کر لی دی او وای پا دو کسانو دا دے دا سی دو کسان دے چی دا آغی جرم چی کم دے دا آغی جراح دا وسا پوری شو دا بیا آغی ویلے چی سپریم کورٹ کے چکم ہو بانی پی ٹی آئی و شاہ محمود قریشی چکم دے دا دے ٹیکنیکل گراؤن باندی چکم دے دیو تا زمانت ور کھڑا ہو آغی دا ویلے چی دا واضح خبر چی دے اثار با پا ٹرائل کورٹ باندی نوی اسلام آباد ہائی کورٹ دا احکامات واضح طور باندی ور کھڑی دی چی عدالت چکل او غاڑی نو دا سماعات با دیو اوپن ٹرائل کئی او چکل او غاڑی نو دا با ان کیمرہ ٹرائل وی زکا چی دا دیر حساس نوعیت دا غاڑی ٹرائل لے وائی دیر دا شیزونے چی آگا تاسو با اوپن او رئی او دیر با دا سوی چی آگا با ان کیمرہ وی زکا چی آگا سوچ بٹن چکم دا آگا دا بل چاس دا چکل دا آگا زلو غاڑی نو آگا سوچ بٹن چکل آن کی نو دا اوپن ٹرائل چی چکل آگا غاڑی آگا ٹرائل بان کی دا دین دا ظاہری کی چی کم سا دیو عوام تا رسول غاڑی نو آگا دیو پا اوپن ٹرائل کی با عوام تا رسائی آگے با خامخا اوپن ٹرائل کی گی او چی کم سا دیو نو غاڑی چی آگا عوام تا کون رسی نو آگا پا ان کیمرہ ٹرائل کی گی د پایې سپیشل پروسیکیوټر چې کومه ذوالفقار عباس صاحب هغه ویل دي چې سایبر کیس کې سزای موت یا عمر قید چې کومه د دوانو ملزمانو ته یعنی شاه محمود قریشی او عمران خان صاحب ته ورکول شي هغه بیا مزید ویل چې د سپریم کورٹ دا وینا ده چې ټرایل کې چې کړه کدا کسان سرکاري ملزمانو کې ضمانتونه منسوخ کولای هم شي که چېرته د دې ملزمانو وکیلا د جراح استعمال نه کوي نو بیا به د دې حوالې سره خپل یو قانون موجود دی په هغې باندې به عمل کیږي بیا اډیاله جیل بار د اډیاله جیل مخې ته د میډیا څخه خبرې کول وخت شاه محمود قریشی صاحب لور مهربانو صاحب چې کومه ده هغه ویلې دي چې سپریم کورټ کې بانی چې پی ټی آئی عمران خان او شاه محمود قریشی کې ضمانتونه شوي دي خو دا هغه د فیصلې چې کومه نقول دي هغه کومه نقول دي هغه دوی ته تاخیر نه یعنی د آخر ملاوېدو د وجې نه د شاه محمود قریشی صاحب چې کومه رہائی دا یعنی دا جیل ندا وطلو اگر رہائی نن ہن ندا ممکن شو وی سائپر کیس دا حوالے سر ند نخو زمونگا وکیلانو تولی شو او نز زمونگا خاندان یعنی اہل حانی تا سا اطلاع ورکل شو وی دا پی ٹی آئی رہنما چی کمان گوہر علی صاحب آگے ویلی دی چی بانی پی ٹی آئی چی کمان دا آگے دا ملاقات نباد دیو یہ ہم میڈیا سا خبری کر لی آگے ویلی چی سائپر ٹرائل چی کمان دادا سو اوپن ٹرائل نشے گنے لے بیا آگے ویلی چی پی ٹی آئی چی کمان دا حس قسم ٹرائل چی کمان دیو پا اجلت کی نکی گی آگے ویلی دی چی شپگشتم دسمبر باندی بیا دا دی سماعت کی گی خدا پتہ نہیں کہ شپگستم ستمبر دسمبر باندې چې کله دا سماعت دوباره د سایبر کیس کیږي چې دا به اوپن ٹرائل وی کې دا به ان کیمرا ٹرائل وی سرنګي تاسو به مخ کړو چې پاکستان کې یو خاص خبره یا یو خاص شی چې کوم دی دا ډیر زر چې کوم دی عام کیږي او یو عام شی چې کوم دی دا ډیر زر چې کوم دی خاص کیږي دلته دا پتہ لګي چې دا به ان کیمرا وی یا به اوپن کیمرا ٹرائل وی دا به شپگستم دسمبر باندې پتہ لګي ځکه چې د اتوار په ورځ او بیا پسې د گول پورز باندی چھوٹی دا نو دا نحی پورز باندی با دا ٹرائل کی گی دا پی ٹی آئی وکیلا تا دا علم ہم نو چاہتا گینٹے اگت سماعت شوئے رہے او دیکی دا سماعت چا کرا دے او سمرا اگت دا سماعت تیر شوئے رہے
بیا د الیکشن کمیشن طرف ترازو چې الیکشن کمیشن چې کومه حلقه بندیانو په اعتراضات باندې چې عام انتخابات نه بعد سماعت فیصله کړی دا الیکشن کمیشن وینا داد چې دا حلقه بندیانو باندې به د عام انتخابات نه بعد چې کومه په دې باندې به فیصله کیږي الیکشن کمیشن دا ویلي دی چې اوس په دې وخت کې په دې حلقه بندیانو باندې چې کومه حلقه بندیان دي په دې باندې سماعت وشي نو د دې په الیکشن باندې چې کومه ډېر منفي اثرات پریوزي نو د دې اندازې چې زکه چې دا سماعت چې کومه دا کم کسانو چې دلته دا درخواست دایر کړل نو هغه صرف د دې مقصد د پاره دا شکایت دایر کړل چې دوی ته په جنرال الیکشن کې څه फायदा وشي نو کچن د جنرال عام انتخابات کې دوی ته फायदा ونشي دا غنه بعد بدی په دې باندې سکے زکه چې پاکستان دا سه ان ایکسپیکټډ ډیموکراټک کانتری دا چې په دې کې آینده وخت هم دا توقع نشي کېدای چې بیا به الیکشن وی یعنی عام انتخابات به وی او کنه به وی او کوینو دا به کله وی بیا دوی ته د دې څه پیدا دا چې پنځه کاله به انتظار کولی شپږ کاله به کولی اووه کاله به کولی څونه کاله به دوباره انتظار کول وي د دې لپاره بیا د حلقه بندیانو په حواله سره چې کومه پنځلس مقدماتو هغه الیکشن کمیشن چې کومه دي هغه واپس لیږلې دي او های کورټ چې کومه ده او سپریم کورټ وایي دا واضح هدایت ورکړې دي چې الیکشن کمیشن چې کومه ده د دیرشم نومبر د حلقه بندیانو باندې د الیکشن وکی چې کومه حلقه بندیانې په دیرشم نومبر باندې شوې په هغې باندې د عام انتخابات چې کومه دي دا دي وکی بیا راځو د پرویز خټک صاحب په حواله سره چې پرویز خټک صاحب چې کومه ده دا کله کله داسې نوي کارونه وکړي چې تاسو حیران شئ چې آخر دا پرویز خټک صاحب دا کوي څه هغه ویډیو به تاسو لیدلې وي او ستاسو په ذهن کې به هم وي چې یو کیمرامین یو اینکر راځي او پرویز خټک صاحب او محمود خان صاحب په سټیج موجود دي او هغې د پرویز خټک صاحب نه دا تپوس کوي او هغه کې خالي کرسۍ چې کومه دي هغه هم ورته ښیي چې دې خالي کرسو ته به تاسو چې کومه دی اوس تقریر کوئ نو هغه وایي چې نو کمنټس په هغې باندې او بیا د هغې نه بعد چې کومه دی هغه په عمران خان صاحب باندې ډېر ښه الزامات ولګوي او د هغې نه بعد چې دغه سیم سوال چې کومه دی دغه دا محمود خان صاحب نوښینو هغه وای چې دا زمونږه د پښتنو د روایتونو خلاف دا چې مونږ په عمران خان صاحب پسې خبري وکړو نو دا رنګ دی د پرویز خټک صاحب د پښتونوالي چې کومه په دې باندې هم دی سوال نه چوت کړلی چا یې پرویز خټک صاحب جدای دی پښتون نه ول دی پښتون روایت چې کومه دی دا پښتون روایت پرویز خټک صاحب نه مني چې هغه چې کومه په عمران خان صاحب باندې الزامات لګي او ته پینې لګي او ته چې دا پښتنو د روایتو خلاف دی پرویز خټک صاحب ویلي دي چې کومو پارټیانو د ملک په ادارو خلاف چې کومه نفرت سیاست کړی دی هغه پارټۍ ختمې شوې دي او ویل چې څرنګه د بلې نشان ختم شو دا رنګ به د پاکستان تحریک انصاف نوم او نشان به ختم کړی شي او په نوشهره نوخار کې دوی یو ورکر کنونشن ته خطاب کولو هغې بیا دا وویل چې پی ټی آی چې کومه دا د تیر شوي وخت حصه ده یعنی د ماضي حصه ده او دا به د تیر شوي وخت یو حصه جوړه شي ځکه چې په تیر شوي وخت کې چې کومو پارټیانو د ملک د ادارو خلاف سیاست نه خلاف نفرت سیاست کړی وو هغه پارټۍ چې کومه دي ختمې شوې دي یا هغه پارټۍ چې کومه دي د یو خاص ضلع یا یو خاص صوبې پورې مختص شوې دي یعنی هغې پورې پاتې کړی شوې دي نو دا فیصله خو د پرویز خټک صاحب نه ده بلکې دا خو به عوام کوي چې پاکستان تحریک انصاف چې کومه ده دا به د یو صوبې یا یو د ضلع پارټي پاتې کیږي که پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین چې کومه پارټي ده دا به د یو صوبې او یا د یو ضلع پارټي پاتې کیږي دې نه علاوه ډان نیوز چې کومه ده هغه هم یو خبر پبلش کړی دی خبر کې دی دا ویلي چې پی ایم ایل این ریزیسټنګ پریشر اینڈ سیټ ایڈجسٹمنٹ ود آی پی پی وایي چې په پاکستان مسلم لیگ نن باندې چې کومه ده دا پریشر اچولای کیږي چې دوی سیټ ایڈجسٹمنٹ وکړي د چا سره استحکام پاکستان پارټۍ سره خو دا نواشیب صاحب باندې ډېر زیات پریشر دی او هغې کوشش کوي چې دا پریشر چې کومه دی د دې ریزیسټ وکړي دا برداشت کړي خو د هغې باوجود چې کومه دی دوی جهانګیر ترین خان صاحب ته ویلي دي چې د نو مې نه بعد چې کم کسان د پاکستان تحریک انصاف نه راغلي او دوی آی پی پی استحکام پاکستان پارټي جوین کړله اصل کې دا پارټي چې کومه دا خو نو مې نه بعد جوړه شو ده خو هغې ویل چې کم کسانو مخکې پاکستان تحریک انصاف د نو مې نه مخکې پرېښودل دي د هغې سره خو سیټ ایڈجسٹمنٹ کېدلی شي خو د نو مې نه بعد چې کم کسانو پاکستان تحریک انصاف پرېښې دی نو د هغې سره سیټ ایڈجسٹمنٹ چې کومه دی دا ممکنه نه ده نو تاسو دا دې د لیست نه د دوی دا نمونه کټ کړئ بیا راځو د خواجه آصف صاحب طرف ته چې هغوی چې کومه دی هغوی هم یو
ټویټ کړل او ټویټ دیو کړل چې خواجه آصف صاحب ویلي چې جسټس اثر من الله صاحب چې کومه د دیو د ریمارکس چې کومه دیو هغه شیر کړلی او دوی ورته لیکلی چې محترم چیف جسټس اثر من الله صاحب پرون چې ستاسو کومه عدالتي ریمارکس په میډیا باندې رپورټ شوی وو زما ستاسو نه مدبانه گزارش ده چې صرف هغه ریمارکس نه بلکې د انصاف تقاضا دا هم ده چې سیالکوټ کومه وقوع یعنی په سیالکوټ کې چې کومه پیښه راغله د هغې د انکوایری اډر تاسو ورکړئ او هغې ویلي چې په دغه موقع باندې چې هلته کلاوز کیمرې وې یعنې چې کومه کې نږدې کیمرې وې هغه کیمرې دې وکتلی شي او اډر دې ورکړی شي او هغوی مزید دا هم ویلي چې په ما باندې کومه جرمونه الزامات لګي د هغې دې صاف او شفاف تحقیقات وکړی شي او ویلي چې زما د درخواست چې کوم دی دا هم د لیول پلینګ فیلډ یو حصه ده ویل چې مهرباني وکړئ شکایت کننده چې کوم دی هغوی هم په خپله ویډیو کې د انصاف چغې وهلې وې نو انشاءالله انصاف چې کوم دی دا به سر بلند شي بیا راځو عمردار صاحب چې کومه دی هغې هم شاته نه دي پاتې شو او هغې ته په دې ټایم کې ډېر بهترین جواب ورکړی دی خواجه آصف صاحب ته ویلی چې ته د هغه سیاست محافظ یې چې کومه ډوب کړی شوی دی او وایي هر بار چې کومه دی ډی پی او او تاسو چې کومه دی نوي وضاحتونه ورکوئ او وایي عزتدار خلک چې کومه دی هغه په خپل بیډرومس کې چې کومه دی د کمرو د کیمرو استعمال نه کوي او وایي مریم نواز چې کومه دی نو هغې د ډرټي سیاست نه ویډیو نه شروع کړله او د دې نه سیاست چې دی دا به هم په دغه ډېری ویډیو کې ختمیږي هغه زما مطالبه دا ده چې زموږ په کور باندې تر اوسه پورې چې څومره واردات شو دي د هغې دې صفا او شفاف انتخابات تحقیقات وکړی شي که چېرته زما خاندان په دې کې ملوث شو یعنی هغه په دې کې ملوث وګرځولی شو نو موږ د هر قسمه سزا دپاره تیار یو او هغې ویللي که دا نه شي کولی نو بیا خپل محافظ ډی پی او ته ووایه چې هغه د زمیندارانو خلاف چې کومه دی کاروایي وکړي بیا مخکې زو لاهور ریټرنینګ افسران چې کومه دي هغوی الیکشن کمیشن ته یو خط لیکلی دی ویلی دی چې پولیس چې کومه دی په دې کې ډېر زیات مداخلت کوي او دا خط دې لیکلی دی ډسټرکټ الیکشن کمیشن او دا ډسټرکټ الیکشن کمیشن ته موصول شوی دی او دا شکایت بیا هغوی چې کومه دی صوبائی الیکشن کمیشن ته لیږلی دی او هغه هم د دې نه خبردار کړلی دا بنیادی طور باندې ډسټرکټ الیکشن کمیشن لاهور چې کومه دی د هغې عبدالودود خان صاحب چې کومه دی هغوی چې کومه دی یو لیټر یو خط لیکلی و دا د درشتم تاریخ لیټر دی او پروویژنل الیکشن کمیشن ته یعنی د پنجاب ته دا خط لیږلی شوی و په دې خط کې هغوی دا کمپلین کړو چې پولیس چې کومه دی دا ډېر زیات مداخلت کوي او دا مزید نه برداشت کیږي ځکه چې په بیوروکریټس کې هم داسې ډېر ښه خلک وي چې هغه دا هر څه نشي برداشت کولی او هغې هم ویلی چې موږ هم چې کومه دی ډېر ښه خلک یو او هغې به هم خدای ته هم جواب ورکوي الیکشن کمیشن ویلی دی چې عمران خان صاحب چې دی دی هیڅ قسمه مشوره نشي کولی د خپل هغه امیدوارانو سره چې کومه په الیکشن کې ودرېږي یا په الیکشن کې حصه اخلي د سپریم کورټ د احاطې حواله سره چې کوم معامله ده هغه هم چې کومه ده چیف جسټس صاحب ته یو خط لیکلی شوی دی په هغې کې ورته ویلی چې کلرک عثمان صاحب چې کومه د هغه نه چې کومه کاغذونه اخیستلی شوی عمران خان صاحب چې کومه ده چیف جسټس ته د دې واقعې د تحقیقات او د کاروایۍ دپاره د هغې نه مطالبه کړله او سابق وزیر اعظم چې کومه ده هغې ویلی چې د احاطې عدالت کې موجود چې کومه سی سی ټی وي کیمرې دي د هغې ریکارډنګ دې وکتلی شي او د هغې د د معلوم کړی شي چې دا کوم کسانو دا کار کړی هغې ته دې سزا ملاو شي باندې پی ټی آی ویلي وکیلا په ذریعه باندې چیف جسټس او چې دا نور کومه ججاز دي هغې ته دا خط لیکلی دی او هغې ویلي چې کلرک عثمان چې کومه دی دا په فرسټ فلور باندې موجود و چې په سیول کپړو کې ملبوس چې څلور کسان وو هغې د کلرک عثمان چې کومه دی د هغې موبایل او د هغه ذاتي چې څومره شیزونه د هغې سره سمیت د اپیل باندې چې مبنی کومه فایل و هغه د دوی نه په زور اخیستلی دي او د سپریم کورټ په احاطه کې دا واقعه را پیش کېدل چې کومه دی دا وایي په سپریم کورټ باندې چې کومه دی سیکورټي باندې هم خدشات او ایشوز باندې نشاندهي نن چې څومره خبرونه ما دا تاسو مخته کېښودو د بلې ویډیو پورې ما ته اجازه راکړئ د الله په امان.